أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ترجمة نانسي قنقر.
او نور خلق هغلي دي چې هغه برابر او خپل سازمان په کول او بیا بیا موسی علیه السلام دې تر داخله علی چې دا په سجدا باندې راځي ذکر په نمبر باندې کوم دا معاملہ دې دا مسلمان او دمی دمی کساز راځي او خپل سازمان په کول او بیا او دوم دغه شان شان ولا دا او به بلا چې چې فن سازه له هغه ته دی خو د دې کې فن سازه ولا دا نو موسی علیه السلام راځي د دې خو او د دې ته تاسو خو ما خاصه چې سسي سره په حقیقت دو جهت او د ماشومانان هم د پیغمبر بچی نو دو هم په دې باندې پرورسته نو دو وتا د ځان خبرو جواب ورکړو په اساس چې اوله وجه خدا د چلانداري او مونږ زنانه نو مونږ ردو په منظور کې د نوته نشو چې خپل ساوي وګورو د دې وجې نه چې خپل ته یو بل سره راځي او دویم وجه دا ده چې دا خلک اوبر او باسي د یو بل سره او مونږه دغه خدمت دارو سره نشو او بل طرف تا پدې سوال کې دا هم خبر اوا چې ما خط حدودما ستاسو واقعا یعنی دا ټول دا خناري نه دي چې مجبوري هم کوي او کار نه کوي او تاسو زنانې نو سوجه ده چې تاسو زنانې نه سوک ناري نه ولې مرا چې دا ساوري راوستي او معلومی کی دا چی پتا دا وقتی دا زنانو نا مزدوری اغسطن دار دغی وقت او دا دغی حیات و صرف و مناسبت پتا یعنی دا سی کار چان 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 نو دو ور تا دوان جواب دو ور تا قال تا لا نسقی حتا یسدر الرعاء و ابونا شش چی او کیسه زم زم دادا چې چې خپل ساوی نه وته تر دې پوری چې دا چټیان خپل ساوی نه وته خپل کنده کې هغه د رخصت کی او دی واپس نو مونږ د دونا پاتې شوی او با هغه اسپس او یا دا چې د دو سره خپل رسۍ او بوکوا ځکه د دغې پوری چې کوم بوکوا دا ډېر زیاته وټه دا با لاسو سلو مضبوطو زوانان دا قبوکا بوکا راستا یا یو لس کسا دمرا گٹ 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 او دا ما شمانانی می دیو خودم را طاقت نو نردو سر اخبال بوکا او رسته او مفسرین نگی چی ردی کوئی پخواکی بل بوی او چی پاکی باتی دیر گٹ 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 دغا گٹ بوکا دا لس دو لس کسا سوانا پا غیر چاپو چطولے یو قول دادا چی موسی علیہ السلام دا قبوکا چی دا خلق لار نو پا یوازی باقی دا قبوکا دا راویستا او ردو گڑی بزیر دو او دویم دا چی دا خواتا کم کوئے و دا دین ای دا کمر دا یوازی بچر او دی خلق و هم کتو او خلق و هم غیران شو دا دیخ دیخ چې دا کوم قسم انسان دی چې دا کمر دا د لس دولس کسانو مضبوطو ځوانانو نه بغیر څوک نشي چلولی او د یوازې او د دې ماشومانو سره چې کوم رسۍ او بوکوا په دې باندې د یو ساوري سر سر بوکوا نو دو ورته وی چې اوله وجه خدا ده چې تیر سو سوري خپل
خپل ساوري نه وکړي نو موږ خپل ساوري شو پکوله او دو مولا عمره دویم دا چې و ابونا شیخ کړي موږ زکر راغلي یو ناري نه دي راغلي چې زمونږ روح سو شي او زمونږ وارث صاحب هغه دې دې ټول شي دې ځای هغه مزدوري دانش کوله لګړي دې زی وکول او موږ د خپل ضرورتو د پاره دا ګړي دې زی او دویم دا چې دا ټول زمونږ د والد صاحب سره دومره مخالف دي او دا هغه سره دومره بغض او کینه سره چې کم خلق هغه زمونږ د والد صاحب ملګری دي نو هغه هم موږ له مزدوري په مزدوري باندې کار نشي کولای هغه هم نو موږ په خپل باندې دا ګړي ګړي دا نو موسی علیه السلام هغه دغه بغض سره راغلی او دا هغه غړي به زی په وخت لکه چې د مخ کې نه د موسی علیه السلام عادت هغه هم دا چې د بد مظلومانو او د کمزورو مدد نو په دغه ځای کې کوم د کمزورو او د مظلومانو مدد او دا هغه سره تعامل او پیغمبري صفت او شان مندا د چې چا پروا بس د چې کله په یو خبره ودری دی نو بیا بغیر د خپل ځای نه وځو پیغمبر پر بیا په شک کې او نه د خبرې نه بدري لکه یو مشهور غزاد چې تا بس د خپلین ویلې نو په هغه کې د صحابه کرامو تعداد ډېر سي او د کافرانو تعداد هغه ډېر کم مفسرین لیکي تقریبا شل زره صحابه کرام او کافران په دغه غزا کې تقریبا 4000 صحابه چې د صحابو نظر په دوه باندې ولګي نو ردو په زړه کې او خیال چې موږ درې سوا سره پاسا کسان او دو زرونه له پاسا کسان او مضبوط او طاقتور او ټول جنگجو کسان دوله موږ د سیمه ته وړاندې ورکړي دي نور زمون جماعت دا ډیر زیات مضبوط او ډیر لوی جماعت دوه بزمون مقابله سره چې الله پاک هغه ته اشاره کوي لقد نصرتكم الله في مواطن كثير لقد نصرتكم الله في مواطن كثيرة إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا ويوم حنين إذ أعجبتكم إن الله پاک قدير مكوك استاسمت ويوم حنين أو كورز حنين بان إذ أعجبتكم كثرتكم كلا شيء تاسو خوشاله تاسو دير بان چستاسو خپل مادي قوت او افراد باندې اعتماد ټیک ته چې مسلمان با تیارې هغه د مادي قوت کوي لیکن اعتماد با په مادي قوت نه لري دا مسلم د الله پاک په ذات نو الله پاک وایي چې تاسو خلاف مادي قوت باندې اعتماد نو فلم تدري عنكم شيء تاسو دومره معمولې ګور په کار راځي هیس فائدې درته وضاقت عليكم الارض بما رحبت او تنگ شت پتا سبا نعمت سردا فرحوال ثم وليتم مدبرين او وگر زيد تا شاشان کی ان چکل په میدان کې کافر او تاسو مسلمان او هغو په تاسو باندې یو مضبوطه حمله وکړه نو بیا تاسو د طاقت او د هغې د برداشت په دغه ټایم کې د پیغمبر علیه الصلوات والسلام سره تقریبا لس یا دولس کسان چې په دې کې د پیغمبر علیه الصلوات والسلام د ترس په ابو سفیان بن حارث کم مشهور ابو سفیان بن حارث هغه ابو سفیان بن حارث چې د ترس
هغه سره هم په دې کې ساتل او د دې سوالي دا پړ دا ماته نو چې کافرانو نظر وکړو چې کسان په ټول د میدان ته تللي دي دا یو څو پشپش چن چسان مدار کې دی روان چې اوس په خپل هدف ته ډېر په اسانه باندې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ابو بکر نو داری کی دا اسکار رسول کو میدان او تور رو او انا النبی بلا علی انا ابو عبد عبد المطلب چه زب پیغمبر ما دا در جنت او دویم جن عبد المطلب سے سوی ما زبر میدان کی خطوں کے کس کس نعمت تاریخ خبر او چې کله کافرانو دغه حالت ولید نو هغو ته مخکني واقعات هم را مخکې چې په نږدې وخت کې دوی مکه فتحه کړې ده چې په هغې کې لوی لوی کوبران او لوی زورور خلک هغه د دوی قوت او طاقت ته نه دي ټینګ شوي نو دوی ډاری نو د پیغمبر هغه طبیعت دی چې دوی بیا شاته کېږي نو موسی علیه السلام دغه ځای کې هم د دوی په درد انتهایي په جو اتمندانه انداز باندې او چې کله دا ماشومانه کوم تلاړ نو ردون والدی تاسو چې تاسو ساوی ونه کړو تاسو وجه د چې دغه وخت راغله وای دا نه حضرت شعیب علی السلام د الناس هغه دا خبره تو ورته چې تاسو ساوی وکړو او دا شرطي یو اجنبی سره چه هغه د اعلان ناسو او د ټول مرمل نه دی او بیا راغله د تاسو او بیا یې اوپر راغله او څنګه غړي به سي دای دای همونګه زکه د وخت راغله نو حضرت شعیب علی السلام الله پاک پیغمبر هغه پدغه واقعا باندې ورسېد چې د اجنبی کس دا هو چرته یو نیک او د الله پاک مقرب بنده کنه رضیق په مقابله کې سوق هو هم سره مدد کوي ته دا تیار چې د کس څنګه د مدد او تعاون نو دې خپل بچو ته یې دی چې یو لاړ شي دې راو چې زمون پلار تا وا زکه په دغه ټیم کې موسی علی السلام یو دعا وکړه چې کله دې واپس لاړو د دې باندې سور لاندې کې نو د الله پاک نه یو سوال وکړو رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر چې اے رب زما یقینا زدا هاغه خیر د پاره چې تې ما در راځي هغه ته زما محتاج فقیر محتاج ځکه چې موسی علی السلام په دغه وخت کې انتهایی وږی شو ځکه دغه مسافت د اتو ورځو مسافت سفر ده او په لار باندې موسی علی السلام د پانی او د ورو په زیرو په دې شي چې سره خپل گزاره او دا قوم زکر منو چې موږ د دنیا ډېر وافر نعمتونه او هر سفر اخر زمونږ دا ذهن کې نه راځي چې انسان صفان لیکن حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي چې موږ دا سي حالت ته محتاج شي چې موږ به د وطن پانی او د زیدې دالو او د سي کمزوري شي او د حالت ته رسیدل چې دا حاجت په ځین باندې د بيزو په شان شي دا چې دا په خپل ځان باندې ټول په خیر کې نو موسی علی السلام هم دا سي حالت تر رسیدل او چې کله یې دا سي مضبوط درون کار وکړ نو ولګې نور هم باقي کې اضافت او زیاتوالی نو دا الله پاک دې دا سوال وکړ و دې بچو ورته خپل پلار حضرت شعیب علیه السلام ته وویل چې مېرمن چې کله سیر ته کېناسته داسې الفاظ یې وویل نو موسی علیه السلام ورته شعیب علیه السلام ورته لاړ شي او هغه ته وویل ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت
چې زمونږ پلار تا غواړي چې تراشه چې تاله مزدوري درته. نو حضرت شعیب علیہ السلام چې کله خپل لور راولېږله او موسی علیہ السلام ته دا خبر مېنه نو هوا چره چې د انسان دا کپلې اخوا دې خوا ورې نو موسی علیہ السلام دې بچي ته وته چې تماشا او چې کوم ځای لاره بدلېږي ربدلېږي نو هلته ما په اشاره باندې لار زمان مختلف موسیٰ علیہ السلام کی التلال شعیب علیہ السلام کا رکھیں نو وقص علیہ قصص طول قصے و تبایا دغ شاشی زفا مصر کی اسید او زمونگا خاندان بنی اسرائیل زردق خالدان او فرعون په مونږ باندې ډېر ظلمونه کول زما د وجې نه ځینې زما ماشومانان هغه قتل کړي بیا چې الله پاک زه پیدا کړم زما مور ته الله پاک الهام وکړو چې دی پسې مدغ کې بل کا دریان ته واچوه دریاب به نیسي لاړ شي د الله پاک دغه کور ته ورسوله هلته الله پاک زما حفاظت د چې لوی شوم بیا خار ته دي سره ورو ته راځو په خار کې د کوم قصاص جنگ ما خلاص نه کوو د قص ډیر دالي مولو متکبر کس نو هغه دا کمزوري قص الا ریبو چې کلم اول ول ما باندې باندې د غشن شي هغه استر کې راځي او چې ما څو وخت ته سره راځي بیا زما خلاف ورن جاي زدها سيدي دراورا او دغش الشديد سيدي دراورا وچه دا طول واقعي وطبعيات وشعيب علی السلام وقعي لا تاخت دلتا هیس يرا ورا نجو جو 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 دا ظالم قومنا تا نجات او قلاسه اغا حسن نو کله چې موسی علیه السلام دغه ستراده نو دی دنیا نو دی پلار ته وي چې ابا جان ته خو اسې هم دا خبره چې زه ستاسو دپاره یو مزدور نیسم ګورمه چې څوک پیدا شي او دا ګڼې بځې هغه سي خو دا کس چې دی نو په ده کې دوه صفت ان خیر من استاجرت القوی المتین یو دې طاقتور دی وی امانت دار او په مزدور کې بدل کې صفت دی یو دې د غکار طاقت نار دی وی امانت دار زکه کوي سړی دې دی پیر بابا شو چې هغه د غکار طاقت نه لري کار نشي کولای به ته له تسکیه لري کته به په شګه او باندې برکت دی نو اولنې صفت کې په دې کې طاقت د غکار او دویم صفت چې امانت پکې کټاقت پکې امانت پکې نه سبار تا دې مړی مړی او یا ټول مال دې په لږ پر پات لو نو غور دې چې پکې کې باندې صفت دې د مزدورۍ لایق شي چې طاقتور هم دې ذکر دې تصویر چې د وبرا وي دې یې کم کمر لا کړه خدا له ټول څه سره نه پخیر چې او دویم امانتداری دومره سیوا چې دا هوا د وجي دا چې دا هوا کپلې وی وړې راوړې نو دما ته وی چې تا چې اوس تو راځه او مخ کې د سينو چې هوا چې تاسو کپلا یا پینسا اخوا دی او تاسو مخ کا او زمانه زره زره نو دومره امانتداری نو شعیب علیه السلام دې بیا په مزدوري سره ورسره شرائط ولما توجه او هر کل چی مخیقو تلقاء مدینا طرف د مدین خارتا قال نقوی حضرت موسیٰ علیہ السلام عسى ربي امید چې رب زمان
أن يهديني وبخيمة سواء السبيل برابر لار. ولما ورد أو هركلت دي ورسيدو ما أمدينا أبود مدينة يعني كهيد مدينة وجد عليه نوي منذ دهغي بخواكي أمة من الناس يو جماعة خلقنا يسقون تساوري وبكول ووجد أوي مندي من دونهم سوى ددونا امرأتين دوزنانا تذودان تدو من كول ساوري دا أبوني ساوري من كول تديخوا أبو تبكم ساوري. قال موسى عليه السلام قوي ما خطبكما سقي سدستا سدد وارو. قالتا دوئي لا نسقي منغ نوب كو ساوري حتى تردي بوري يصدر الرعاء چوا پشیش پنکیان و ابونا شیخ کبیر او پلار زمونگا بودا عمر تر سیدل دے یعنی زمونگا پلار دیر دیر بودا دے کمزور شے. فسقا لهما پس اوبای کڑے دے دوانو دا پارا سشه ساوری دا هغوی اوبم. ثم تولا بیا وگرزیدو الى الظل طرف دا سوری تا. فقال پس موسیٰ علیہ السلام اوی رب انی لما انزلت الی اے رب زما یقینا هذا خیر چی تیرا کوی ماتا فقیر زمحتاج یم. فجاءته پس راغلا موسیٰ علیہ السلام تا احداهما یو زنانا دی دوانونا تمشي چرات للي كول على استحياء پدير حيا باندي يعني طول بدن داي پت کرو او دير انتهائي پا حيا باندي رات لا. قالت دي اوي ان ابي يقنا پلار زما يدعوك رابلتا ليجزيك لديد بارتي بدل دركتاتا أجرما بدل دهاغسا سقيت لنا چه اوبك والكردي تازمون دبارا یعنی جتا زمونگا ساوری اوبکر. فلما پس هر کلا جاءهو چی دیراغ حضرت شعیب علیہ السلام تا وقص علیه او بیان کر پدبان دی القصص پورا قصی یا پورا حالات سمرا واقعات را پی خشوی دغا پورا قصی واقعاتی حضرت شعیب علیہ السلام تا بیان. قال
شعيب عليه السلام قوي لا تخف ما يريغا نجوت من القوم الظالمين نجات أمندو دقوم ظالماننا قالت أويدي زنانا قالت إحداهما أوي يويد دي دوانونا يا أبتي إبلار زما استأجره فمزدوري سرا ونسى دلرا يعني تخو أسهم دا خبر منتكي چي كچرت سوك أمانت دار پيدا شو نو پا غبا زبا مزدوري سرا نسما نو دا کس چي ده ده پا مزدوري سرا ونسى ولي زكا إن خيرا يقنا بهتر من ده غچانا استأجرتا چتای پا مزدوری سرنی سے القویو هاغ سڑا چی قوت لری الامین او هاغ سڑا چی امانت او دیانت لری متخو اسی هم یو کس نیسی پا مزدوری سر متوی چی یو امانت دار کس هاغ پیدا شد نو پا دی سڑی کی امانت داری هم دیر دا او دویم دا مزدور دا پارا ضروری دا چی دے دا دغی کار طاقت لری نو دا سڑی طاقتور هم دے زکا دا چی کم ساوری او بکڑی دی کم کمر یا کم بوکا چی دا راویستی دا نو دغا یو جماعت نا پا غیر چا دا کار نشو او لازم دا دا خبره چی گڑی بیزی دا دیر دا مشقت او دا تکلیف کار دا نو دا پا غیر دا قوت ننکی نو دا سڑی پا دی بانی هم طاقت لری او دویم دا چی دا یو دا سی مال دا چی پا دی که امانتداری دا هم لازمی دا که دا غصاوری پا تیم پور تراو نرسی او یار دی پورا خیال و نساتی نو دیر مال حق بزایشی نو پا دی سڑی که امانتداری هم دی قالا شعيب عليه السلام قوي إني أريد يقنا زغار ما أن أنكحك داچي پنكاح سر در كمتاتا إحدى بنتي هاتين يود دي دوانونا على أن فديشر تأجرني چه اخلي بزمان بدل دكار كولو زمان مزدوري بكه يعني زمان بد مزدوري دكار دا بدل يعني مزدوري بزمان اخلي ثماني حجج اتكالا فإن اتممت عشرا بس كبرقو تالسكالا فمن عندك بس داستار طرفنا إحسان دي زما أوستا لوز هغدا دي چي أتكالا دابتا پابر أو كدا أتو كالو ندي دو كالا سواكو ندابستا إحساني سار طرفنا زما سرا دا إحسان مامي وما أريد أو زنغرم أن أشق عليك دا چه تكليف راولم پتا بانده يعني لس کالا پتا بانده نلازم كوما زكا جه دا پتا بانده تكليف راوسته نو دو کالا دا بستا دا طرفنا إحساني کدی وکو هم ستاخ وخدا أو کدی نکول مزدوري نو هم پتا بانده سزوريشت و اتا کالا دا بزما استا پا منسکی دا یو بل سرا وعدا امنو ستجدونی زرد جتا ببیامو میمال را انشاء اللہ کچری و غاڑی اللہ پاک
من الصالحين دني كاننا نشعيب عليه السلام ورتوي چیکا اللہ پاک غواڑی دا اللہ پاک رضا شی زما رویا او ملا دا بتا د ډیرو خو خلقو رویا وی چې دا بد نیکانو صالحانو خلقو رویا او ملا زګه کله داسې هم کیږي چې په شکل صورت کې انسان هغه ډیر خمالوي چې کله وسره د انسان ماملا راشي نورته د انسانیت نزړه توشي نو شعیب علی السلام وی چې که الله پاک غواړي تا ته به زما له طرف نه هیڅ قسمه څه تکلیف او نه څه غم پریشانی هغه در رسي. قال موسی علیه السلام وی ذلک دا فیصله ده بینی و بینک په منځ زما او په منځ ستا کې ایم الاجلین هر یو ددوانو نیټونا قضیتو چې ما پوره کړه فلا عدوان علی پس نه به وي زیاتی په ما باندې والله او الله پاک علاما په هغه څه باندې نقولو چې مونږ وایو وکیل ذمہ وار دے یعنی گواد اللہ پاک زمون پا دے وینا بانی گواد دا قول دا شعیب علیہ السلام یا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام.